بسم الله الرحمن الرحیم رازو ستا چې کوم هغه ټاپک وو مالیکولر آینو او دویم فری ریډیکل وکړه ښه مونږ تر اوسه پورې ایټم د آین تعریف څنګه کوم مونږ وچې نه ایټم کیری پازیټیو آر نیگیټیو چارج صحیح شو نه اصل کې د آین تعریف څه شی دی اول د آین تعریف وکړه این ایٹم آر گروپ آف ایٹم سوری آر گروپ آف ایٹمز کیری پازیٹیو پارشل پازیٹیو آر نگیٹیو چارج اس کالڈ آئن صحیح ہونا یو ایٹم یا د ایٹمونو یو گروپ دو گروپ دو ایٹم درې ایٹم سالور ایٹم مختلف قسم ایٹمز چې دي چې په هغې باندې څه چارج وي دې ته مونږ څه وایو آئن ورته وایو صحیح شو نه اوس که سنگل یي نو مونږ خو هغه خو نارمل ایٹامک هغې ته خو مونږ نارمل آئن وایو آئن وایو وخت چې مونږ ڈسکس کو صحیح شو نه لکه هایڈروجن شو کلورین شو سنگل دی کنه بعضې ټایم داسې وشي چې موږ سره یو مالیکول جوړ شي او په هغه مالیکول یو الکترون ورکړي یا یو الکترون ایکسپټ کړي او هغې د هغه نه څه شي جوړ شي آئن ته جوړ شي په دغه صورت کې مونږ دې ته بیا مالیکولر آئن وایو صحیح شو نه لیټ سپوز اوس راځو مالیکولر آئن ته مالیکول carry positive partial positive or negative charge by giving or taking off electron صحیح شو نه که یو مالیکول اوس دا مالیکول چې کم دی د یو عنصر هم کېدای شي د یو ایټم هم کېدای شي لکه او ټو سی ایل ټو داسې هم کېدای شي صحیح شو نه یو یو ایلیمنٹ به وي او د مختلف چې کم دی نه دغه هم کېدای شي ایټمز هم کېدای شي لکه سی ایچ فور وغیرہ داسې هم کېدای شي صحیح شو نه خو بیا مالیکول دو یو ایټم نه به سیوا ایټمونه پکې دا چې کله یو الکترون ورکړي یا یو الکترون واخلي نو دې ته څه وایو مالیکولر آئن به مونږ ورته وایو ایکچولی دې سیس ته مونږ ریډیکل هم وایو دې ته مونږ څه وایو دلته مونږ ته یو بل نوم وایو آلسو کالډ ریډیکل صحیح شو نه فری ریډیکل ورته نه وایو ریخه صرف ریډیکل ورته وایو دې ته ریډیکل هم وایو ښه د دې هم چې څنګه مونږ د آئن قسمو ته ویلو د دې هم دوه قسمه راځي یو کټاین دی مالیکولر آئن اول به این آئن شي خو مونږ سره چې کم دی نو کیټاین زیات دي این آئن هم شته خو کیټاین مونږ سره ډېر زیات مالیکولر آئن کې چې کم مونږ سره کیټاین تعداد ډېر زیات دی صحیح شو نه د این آئن په مقابله کې اگزامپل زه تعالی در کومه فرض کړه مونږ سره سی ایچ فور دی صحیح شو نه د سی ایچ فور نه مونږ یو الکترون لرې کو نو دغه هایډروجن هغه ورسره پاتې دي خپل دغه ورسره پاتې دي نو مونږ سره به دا سی ایچ فور پلس ون شي او پلس ون الکترون به شي یو الکترون ته مونږ لرکو دغه شانتې لیټ سپوز مونږ یو دغه راواغستو یو ایلیمنټ ما راواغستو این ټو نایټروجن صحیح شو نه دنه یو الکترون لري کا نو پنګ سره این ټو پاتې شوی دی خو چارج پې پلس ون راغی او پلس ون الکترون داتی وته صحیح شو نه اوس بعضې ټایم مونږ سوچ کوو چې دې نه دا الکترون د داسې شکل نه اکثر دا الکترون اخر کې وزي په څه وجه باندې وزي نو دا ډېر لوی بحث دی دې ته ضرورت هم نشته دی خو اینی هاو په ډسچارج کیوب کې چې کله مونږ دا پروسس کوو نو فرض په دې باندې مونږ لایټ یا روشنی یا توانایي خوره کړو صحیح شو نه فرض کړه مونږ سره دا این ایټم دی این ټو ایټمز دي نو دا مالیکول دی نو دلته په اخري شیل کې چې کوم الکترانی چې کله په رڼا ولګي توانایي ورته راشي نو دا انرژي د ځان سره دا الکترون ویسي نو دا غریب هم داسې پاتې شي صحیح شو نه نو دا الکترون ته لاړو
نو دلته په دبان د څه شی پاتې شو پلس چارج پاتې شو موسلی دا چې کم دی نو کټاین پاتې کیږي صحیح شو نا ما تا ته ویلو چې پلس چارج به پی کټاین به صحیح شو ښه اوس دویم ستاسو په دې کتاب کې دی فری ریډیکل دا هم ایټم ان ایټم آر گروپ آف ایٹم کیری اڈ نمبر آف الیکٹران یو ایٹم یا دا ایٹم یو دا سی گروپ چپ آگا باندی دو الیکٹران تعداد اڈ نمبری سشی اڈی تاک تعداد پی یو دری پنځه و نه یولس داسې جفت مې نه وي صحیح شو نا دې ته موږ سو فری ریډیکل ورته وایو فری ریډیکل جوړیږي کله فری ریډیکل همیشه د بونډ نه بونډنګ نه پس جوړیږي صحیح شو دا یې خبره به یاد ساتي کله جوړیږي نمبر ایک دې همیشه جوړیږي د بونډنګ نه پس میڈ آفٹر بونډنګ د دوی بانډنګ چې کم دی دا کوویلنټ بانډ وي شراکت کوي صحیح فلا او دویمه د دې غټه خبره چې دا هایلی ریاکټیو وي څه شی وي هایلی ریاکټیو وي ډېر لږ ساعت دپاره وي زر د مل سیکنډ زرګې مې زرګا مې حصه وي حصې دپاره چېرته دا چې کوم دی جوړ شي او بیا دم بیا دغه شي مثال بشي ختم شي ډېر لږ ساعت وخت دپاره وي ښه اوس راځو یو اگزامپل یې ورکه فرض که موږ سره یو کلورین دی او یو بل کلورین دی دا دواړه کلورین دي جدا جدا دي دې ته موږ ریډیکل نه وایو نه ورته فری ریډیکل وایو عام ایټمونه دي خو دې دواړو ریاکشن خپلو کې وکړو د یو الیکټران را واغستو یو الیکټران در واغستو او موږ سره سی ایل ټو جوړ کړو څه شی جوړ کړو سی ایل ټو اوس پنیر کدې مرګره شم استادجي دا کار وکړو چې رڼا یې را واغسته او په دې سی ایل ټو یې واچوله ته وانه یې ولا ورکړه څه نه څه طریقه یې ورسره وکړه یا ایکشن وکړو ورسره کیمیکل دا سی ایل ټو چې کوم دی د دوباره مات کو سی ایل پلس سی ایل ته واپس دا الیکټران واپس لاړل الیکټران خو واپس لاړل خو ده سره دلې توانایي ورکړله په زور یې ترې دا بانډ ویستی دی صحیح فلا نو دا هایلی ریاکټیو وي دا چې کوم دی دوباره بیا یا خپلو کې ملاویږي یا د بل څه شي سره ملاویږي دا د کیمیکل ریاکشن په دوران کې دا کیږي او دا موږ ظاهره په څنګه دا به موږ داسې درو ټو سی ایل په دې طریقه به ظاهره صحیح فلا لیټ سپوز دا شان د موږ سره فرض کا کاربن دی سی ایچ فور دی موږ سره نو د کاربن با سټرکچر څه وي داسې دی H or H مخلي دلته 109.5 ډیګري دا هي هو دا ستا مسو بس نه صحیح فلا اوس فرض کدي سی ایچ 4 نه مونږه انرژي ورکړه سلانجو ور سره وکړه او دا یو باندې مونږه مات کو فرض کدا باندې مونږه دي کی مات کو صحیح فلا دا څنګه چې دلته مونږه مات کړو دا یو باندې مونږه مات کو نو دا به داسې دي شو سی ایچ 3 ته جوړ شو پلس یو هایدروجن تي یو هایدروجن تي جدا شو نو دلته په دمه باندې اډ نمبر الیکټران راغلل الیکټران سره اډ نمبر شول تاک شول او د سره چې کوم دی اډ شول خو هایلی ریاکټیو شول څه شو هاي ریاکټیو شو د بدل ته ځان لا کلورین ګوري اچ سی ایل و جوړي کدل ته کلورین ور سره قبل څه دی بل څه جوړي د وزن چې کوم دی یا بده تختی صحیح شول ګیس شکل ته وړي یا بده بل سی سره ریاکشن کوي دې ته موږ اوس وایو فری ریډیکل وایو د فری ریډیکل یو پیر تعریف بیا یاد کا ان ایټم آر گروپ آف ایټم کیری اډ نمبر آف الیکٹران آفٹر کیمیکل ریئیکشن یا ان ا کیمیکل ریئیکشن دواړه ورته ته ویل شي صحیح ولا امید ته پوښوې وای په ای پی ا دا مو ګوره او په کوم ځای نه پوهې بیا ماته وایو